د مهربانی دیوال تر سر لیک لاندې یادمرسته د فکری سمون ټولنیز بنسټ له لوري وویشل شوه. په یادمرسته کې زرو بېوزلو کارګرو ته د اغوستلو کالي، جمپرونه او یو شمېر محدودو کورنیو لپاره خوراکي توکي شامل وو. یو هغه لباسونه موجود دي چې په کورنیو کې د استفادې د کارولو وړ نه وو، البته دوی نه کارول. ډېر نوي کلی شتون لري خو دوی په کورونو کې اضافه کلی درلودل چې موږ دا کلی راټول کړو. زمنن ډېری دوکاندارانو موږ سره د نوي توکو لکه بوټونه، لکه لباسونه، لکه کورته په دې برخه کې دوی مرسته وکړه چې دا هیڅ ډول استفاده نه ده شوې او موږ په دې کې دواړه برخې شتون لري. بل لوری بېوزله کارګر روان سړه ژمي ته پیشری وایي چې دوی د بیکارۍ له ستونزو سره مخ دي. په کار ده چې بډایه خلک له دوی سره همکاري وکړي. د خارج کې خلک دي، دا باید موږ سره مرسته وکړو. موږ ټول کارګر تبا کوي. دا دوی میاشتې راغلی همدلته په کور کې، په چاو کې مو کور نه دی کړی، کور ته د هغه نه تلی نه شم، په کور کې مجبوري لرم، ضرورت لرم. دا ټول همداسې دي، باید موږ سره مرسته وکړو او مرسته راسه وشي. د زویر شاه وخت سړی یم، د شپږم اسناد لرم او اوس چې سپین ږیره شوی یم. ماته نوکري نه روکولی کېږي، چاو کې مزدوري کوم، مزدورۍ ته میاشت څوک نه بیایي. سپین ږیره یم، جمعتو کې شپې کوم، بعضې سوال زوري. نو مطلب دا ده چې افغانستان زویر شاه وخت تاریخ نه ده. د ذکر شوي ټولنیز بنسټ مسؤلینو په وینا دوی هڅه کوي چې د مرستو راټولولو لړۍ په راتلونکي کې نور هم پراخه کړي. دوی په ورته وخت کې د ناوړه کلتورونو پر وړاندې د مبارزې خبره هم کوي. په خوست ولایت کې د هغو دودونو چې ناوړه دودونه بلل کېږي او مضر دودونه بلل کېږي، په راتلونکي کې به انشاءالله د علمي سیمینارونو ورکشاپونو شاید اوسېږو، تر څو په خوست کې د فکر جوړونې په برخه کې مثمر او مؤثر تمام شي. اوس تر ټولو مهمه دا ده چې په دې سړه ژمي کې له خلکو سره همکاري پراخه شي. د عبدالرحیم په څیر د تنکۍ ځوان ځکه خوښ دی چې د سړې هوا په مقابل کې تود جمپر ترلاسه کړ، خو د باندې لا هم ګڼ شمېر هغه کارګر چې نمونه یې په لیست کې نه و شامل، دې ته منتظر و چې ګوندې تر دوی هم مرسته ورورسیږي. سیف الله زهیر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.